امین بیا قلم را واخلا گرانا طارق استاد پسی سو لیکا شعرنا طارق استاد پسی سو لیکا شعرنا د ظهور خان د زړه د پارا گرانا طارق استاد پسی سولی کم شعرنا طارق استاد پسی سولی کم شعرنا د غم آواز دی زور ور دی گرانا د کلی سرتا د جڑا آواز رازینا زمکی قلم دی زور ور دی گرانا زوانان خوندی کڑی را لیگی تش پالنگونا مرگی اڈیر ظلم دیو کو گرانا محمد طارق پزڑگی اوڑل ارمانونا مشتاق مور پسی جاڑا گرانا یو رز بطول دا دی فانی دنیا نزونا معشومانان بچی جڑیگی گرانا دخپل بابا قبر لہرا او رز ورزینا یو آخری دیدن میں وکڑا گرانا بیا تر قیامتا پورنی خوږو قدرمندو مینوالو اوریدونکو دا ډیره غمجنه مرثیه په یاد د مرحوم محمد طارق استاد صاحب د پورن بغلیلی چې کلام دی د شاعر امین یوسفزئی فرمایش کوونکي ملګری دي برهان الدین او سپیشل فرمایش او پیشکش کړی دی ظهیر خان تنها ماچکنډی چې आवाज دی د ډیر ګران محترم ثناء الرحمن سواتی ترتیب ورکړی دی امین یوسفزئی د ہوم سټوډیو پروډکشن سوات لخوا وړاندې کیږي د رابطې نمبر یاد لرئ 0346 9414 470 د ثناء الرحمن د موبایل نمبر دی 0345 399 5753 پکولا لئی کی ہنگام جوڑ شوا پزړه می سما زلزل جوړ شوا پجړه سر لوی معشومان دی چې د دنیا طارق چوهان زی میاش دروجی و مبارکا مرگی لگا گزارکا تاوڑی ډیر ښکلي ځوانانا سنازول استازانا په بغلی لکی حادثه جوړ شوا پزړه می سما زلزل جوړ شوا پجړه سر لوی معشومان دی چې د دنیا طارق چوهان زی تاریخ د میتیشتمو په بغلی له جوړ شوی غمو لور په لور وینم جړا دا خود پاک الله رضا دا پتاچ ملوک د واقع جوړ شوا پزړه می سما زلزل جوړ شوا پجړه سر لوی معشومان دی چې د دنیا طارق چوهان زی پکولا لئی کی ہنگام جوړ شوا پزړه می سما زلزل جوړ شوا پجړه سر لوی معشومان دی چې د دنیا طارق چوهان زی دے په اسکول کی استاد رونو پر ډیر کولو نازو شو د محبوب سره روانو سفر کوي د بټګراما شلو ما خام په دوی تیار جوړ شوا پزړه می سما زلزل جوړ شوا پجړه سر لوی معشومان دی چې د دنیا طارق چوهان زی 75 پلینی افطاری کولا
مخکې د تلوی تیاری کولا پشینکاری شلو روان دینا خبر او د ځانا وای پسترګو می تیار جوړ شوا پزړه می سما زلزل جوړ شوا پجړه سر لوی ماشومان دی چې د دنیا تاریخ چوهان دی پکولالای کی هنګام جوړ شوا پزړه می سما زلزل جوړ شوا پجړه سر لوی ماشومان دی چې د دنیا تاریخ چوهان زی دلتا کارونا درب گورا ایکسیڈنٹ وشو زمارورا حلتا نزدی و اسپتال سائی ورکڑے و فی الحال د مرګ دغه وسیله جوړ شوا پزړه می سما زلزل جوړ شوا پجړه سر لوی ماشومان دی چې د دنیا تاریخ چوهان زی خبر راغلو پلار اورور تا راوړي وسپل کلی کورتا پتمنا سو خويندرونا د ایمبولنس شو आवाजنا وړو بچو ته ساسر جوړ شوا پزړه می سما زلزل جوړ شوا پجړه سر لوی ماشومان دی چې د دنیا تاریخ چوهان زی پاتی بچی تری ماشومان شو سکړی اختر چې یتیمان شو خدای گو چګران دغه ساتو جوړ پرونو سم قیامتو پدوا بجی جنازه جوړ شوا پزړه می سما زلزل جوړ شوا پجړه سر لوی ماشومان دی چې د دنیا تاریخ چوهان زی پکولالای کی هنګام جوړ شوا پزړه می سما زلزل جوړ شوا پجړه سر لوی ماشومان دی چې د دنیا تاریخ چوهان زی ز یوسف زیترینا خبر شم غس پزړګي پر هر شم دغه امینا او داستان چې میکړو تاسو ته بیان ستا په وینا می مرسی جوړ شوا پزړه می سما زلزل جوړ شوا پجړه سر لوی ماشومان دی چې د دنیا تاریخ چوهان زی پکولالای کی هنګام جوړ شوا پزړه می سما زلزل جوړ شوا پجړه سر لوی ماشومان دی چې د دنیا تاریخ چوهان